دای جی اف سی نار په هدایت سپیشازیا شاهد په مون د کې د جنکو د مختلفو سکولونو دوري کړي ترڅو د خزو د تعلیم په اړه پوهاوی او دراتلونکو نسلونو لپاره د مثبت رول نمونه جوړېدو باندې رڼا اچولې. د شمالي وزیرستان په میرالی تحصیل کې پوځي چارواکو د زیړکې او مامدی قومونو ترمنځ روانې شخړې د سوله ییز حل لپاره د مشرانو سره جرګه کړې. دواړو قومونو د شخړې هواري لپاره د پوره همکارۍ ډاډ ورکړی. د باجوړ په برچمرکنډ کې د باجوړ سکاوټس کمانډنټ او مشرانو ترمنځ په جرګه کې په سیمه کې د سولې د ټینګښت د راتلونکو عامو انتخاباتو پر امن ترسره کېدو په سیمه کې د تعلیم د ودې لپاره د مؤثرو اقداماتو په اړه سلا مشورې شوي. د جنوبي وزیرستان د لدې تحصیل کنیګرام سیمه کې کمانډر پرغاز کوټ د مقامي مشرانو او عامو خلکو سره خبرې اترې کړي او په سیمه کې د 100,000 چلغوزو بوټو مؤثره شجرکاري یقیني جوړولو لپاره طریقې کار وضع کړی. کمانډر اورکزی سکاوټس په امپانا سیمه کې د شیخانو قبیلې مشرانو سره په لیدنه کې د تعلیم په اهمیت او د امنیتي مسلو د حل لپاره د دوه اړخیزه همکاریو په پراختیا خبرې اترې کړي.